بس لو رحمان ولاړو جی بس خپل ڈیوٹی سر تو رسولا پکا کرے ہوئیشت دا یو گولے سر دا سڑے تر میں شو چی سہار شو مونتا اطلاع ملاو شو چی اغا چاویش تیرے زما دا وارو وارو نسی دیرے مونگ بس کاؤ رزق خو اللہ وار کئی خو مونگ بس کاؤ دا خود یس ندی دا بینگ دا طرف از نمون کسی لئے سوک ندی راغلی اغای خپل پیسے واغس اغای سکی روک خوب عدل رحمان شو اغا لارو ویا بس شامو برازین چیزا مار تصویر واتاو لگو وینا دا کاکا دی ابو ندی ابو ڈپٹائی لطلے دی ابو برازین بارو دا بم وطن نروانے دا بینصافی او ظلم ندی او بیا پی دا پاس بے حسی دا خو جنت امروانی چرتا یو دی سم لجنگا خطر دا چرتا یو دی سم لجنگا خطر دا یا پختون وطن جا یا پختون وطن بسم اللہ الرحمن الرحیم اکثر چې موږ چې تلاړ شو نو دا د بینک د سیکیورټی ګاډي یا په دې پېټرول پمپ کانې دا ولاړ خلک نه دا کم چې فیلرز وي هغې ویار زموږ په تنخواګانو لږه خبر وکړو چې زموږ تنخواګانې یا څوارلس زرې یا پنځلس یا شلې وي په دې خو کار نه کېږي نو زه ورته اکثر همدا جواب کوم چې زه به پرې پروګرام وکړم خو په دې پمپ کې به ته نه دا منیجر به دې سبا وباسي دغه یا سیکیورټي کمپنۍ والے چې په مختلف ځایونو کې دا غریبانان ډیوټي کوي یو زنګین ټوپک وسره ځي او اکثر دوی پرې بینک باندې ولاړ یي خندا به هم لیدل شي د اربو روپو حفاظت لپاره یو سړی دوی اخیستي او ورکوي ولې دغه لس پنځلس یا شل زره روپۍ صاحب او چې کله ګولۍ راځي دغه بچکولو دپاره بیا وردانګي څوکو دغه سیکیورټي ګارډ اکثر ما ته سیکیورټي ګارډ مو یره وي داسې لږ زموږ په حال باندې لږ خبر وکړو وي ترخواګانې ډېرې کمی وي ما وایي زه به ستا په حق کې خبر وکړم او درې ګنټې پس پا دا د پنځلس یا د شلو زرو روپو نوکری هم تا سره نه فضل الرحمان ولاړو جی بس خپل ډیوټي سر ته ورسوله پکا کرې وویشت د یو ګولۍ سره دغه سړی تر مې شو قدر منو غریبي ده زه اکثر ویم پلار سره تړلې بلا خلکی دغه سلور بچان دغه کونډه دغه مور او دغه سره درنې رشتې په عذاب شي سړی لاړو قبر ته کوشو خلک هم گیر شو کېدی شي هغه پیسې هم واپس نیشنل بینک ته واپس راشي خو قدر مونه کو رانغې نه فضل الرحمان رانغې نن پنج پیر ته رالم د ډېر ستر سړی د ډېر ښاغلي سړی شیخ الخدی جناب طیب طاهری سے ملاقات ده او زه په ما باندې دا پنج پیر اسې هم ګران دی د نیکانو ځای دی نن پکې یو درد راوچت شو په ما غږ وشو او زه رالم تصویر وګورئ سر چاپیر چل وګورئ بیا در سره کوم خبرې دای مور دای بی بی او دای خورکه شاته یتیمانان په مس کې یو کونډه یاره لاس په څوک ور کوي ودلته چې پچاراله پاغراله زه اول بسم الله د دې خورکه نه کوم بیا به دوی سره کوم خبره نه نه شوی مرز ده نو تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو رالی غریبانانو لا دا غږ مچت کو نه نه سلور سلویخته مرز ده په تیره تاریخ باندې د کور او ته د جمعې پرواز او د زیدی په نیشنل بینک کې ډیپټي وا خپل ډیپټي کولا خپل بچو لري زه ګټه خو نه چا سره جنگ نه جا ګړه نه تراخي خبرې اچا سره داسې دغه نو کړي او بس چې سهار شوم ته اطلاع ملاو شو چې هغه چا ویشته دي بیا پولیسو
دغه مونږ ته اطلاع میلاو شو پولیسو دغه نه بعد پته ولګېده هغې ته خو خپلې پیسې میلاو شوې وایغستې خو لکه زمونږ د دې د پلار به څه کېږي چې دی داسې خاموشه ناست دي مونږ خو غریبانان یو ماته خو واړه واړه بچي پاتې کړل لکه زمونږ به څه کېږي دا غږ به څوک اوچتی چې پیسې هغې واغستې ډاکو ګیر شو جیل کې دی او پیسې هغې خپلې واغستې رحمان ته څه میلو شو څه معاویزه څه دغه څه مالي امداد هېڅ شی نه دی میلاو شوی د بینک د طرفه زمونږ کوسي له څوک نه دي راغلي هغې خپلې پیسې واغستې هغې څه کوي روک خو بدل رحمان شو هغه لاړو بس مونږ ته د انصاف میلاو شي مونږ انصاف غواړو زما دا واړه واړه بچي دي مونږ انصاف غواړو زمونږ دی قاتل له سخت نه سخته سزا ورکړی شي دی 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 پانسی کړی شي دا قطره قطره د تسوی دا چاپ دا چاپیره چې ولاړ دی بس دی خو پلار یادای ولې نه یادای پلار دا وړو کېړه مې چې ابو برازي چې موبایل ورته ولاګوم وای ابو زه چې ابو برازي چې د مرګ تصویر ورته ولاګوم وای نه دا کاکا دی ابو نه دی ابو ډیپټایل لا تللی دی ابو برازي مونږ ته د انصاف میلاو شي زمونږ د مسلم له دی سخته سزا ورکړی شي یا دې پانسی کړی شي السلام علیکم اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډیره شکر یاد کوم چې دا زمونږ غریبانانو لرالی او دا کار چې کار چې زما زوی زمونږ ډیر غریبانان غلی کیو دا واړه واړه بچي راته براو د زما ډیر ناز بل زوی او هغه خو خپله ډیپټې کوله دلته ته پوس کوله شجا د زما کیرو خپله ډیپټې کوله مونږ خو خبر نه وزر جامې ته پوس دغه سبق لا تلم چې رالم انا مونږ کره غوله ډکو انا وی ستاسو ای بای چا ویشته ده چې دغه ته خو خپله پیسې میلاو شوې هغه ته خو خپله پیسې میلاو شوې مونږ به څه کوو چې مونږ دا مجرم چې دی نو دی د یاپان سیکړی شي یا دې ولا سخته سزا ورکړی شي دي زما دا واړه واړه نسی دي مونږ به څه کوو رزق خو الله ورکوي خو مونږ به څه کوو دا خو دې هېڅ نه دي مونږ خو ډېر غریبانان خلک دي ستاسو ډېره ډېره شکر یاد کوم زما ډېر نازبین بچه و بس لګي داسې چې په دې څلور څلوېښت ورځو کې په دې درد اړو څوک راغلي نه دي هلکه دغه بینک مشر خو به کم از کم راغلی و کنه یا چې کومې سیکیورټۍ کپنې کې دا سړی نوکر نو پکار دی چې هغې خو هم په داسې حالاتو کې څه معاویزه د یو سړي دپاره کېږي چې بھائی د ده خو کار سخت دی په دې کې خو ډز راځي هر څه راځي نو پکار دی چې دې چاله پر خپلې ډیوټۍ کې په حق ورسي چې څه خو ولور کې کنه صاحب دا وطن هسې نه روانېږي زه تا ته هم خلک وایي بم وطن روانی نه بارود او بم وطن نه روانی دا بے انصافی او ظلم نه دی او بیا په د پاسه بے حسی دا خو جنت هم روانی پاتې خلا دنیا وایا ته خوري او جی په بینک کې ډاکا و فضل الرحمن شهید خوځي سره د ماسخوتن نه خبرې وکړي سه د پاسه شپږ بجې وي چې دې سره خبرې وکړي دې ته وي وړو ته پوسنی او کو ویزه صحیح شوه ویزه وي ورسو ګډبی ویزه زم ورلا خو دې به وای نور کله اوم چې کم دینه وای راوي د بینک یو مشر براته لکه او دې به وای ته لکه بینکونو باندې د ډیپټي ولکه انو دې سره د کا خیری خبرې شي سم مطالبه خوره دار انا باز زمنګ دا مطالبه ده چې موږ سره د لکه انصاف وکړ شي او دا ظالم چې کوم نه دل د سخت سزا من خو اول وو چې د قتل کړی شي چې سبال نور ته عبرت واخلي چې نور سره داسې نه کوي لکه دا وخت فضل الرحمن رور ولاړ دی ادان به لک تشریف وروړه زبر د ماشومان سره دوه خبرې کوم ادان به دلته وترې کا څنګه ځویا جی وای کنه بچي وای بچي سویل پاره پړې سست بچي وای جو زمونه مجرم له سخت نه سخت سزا ورکړي زما پلار زه ډیپټه نه تلم او پلار کله له مزدوري کوله مونږ ته بیا په دوله جاجا وجلې بینک کې او ولا اکل له مزدوري کوله ته څه وای جو داجی دې داجی بالا پاک بخلی ښا او جنت کې خزوی او شهید دې کنه خو چې ستا شنو دې او دې او دې اتنا تشریف روڑا تارور جی زما رور بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ٹیم ز شکر گزار ما شکریا ادا کوما جدا زما رور نه دا ایف سی ملیشیا کې دینو نوکر ولته نه دی ریټیر شو دل د چراغ دی زیده کې دا سکیورټی کې نوکری کوله
دغه شان موږ ته اطلاع وشو هلته زه دوبای کې وم هلته نه چې زه رالم جنازه هم شوی وجي او دی موږ چې کام دی د دیدنو کو په دویم ورځ باندې زه د پولیسو والا شکر گزار یم شکریا ادا کوم هغه موږ ته اطلاع راکړه چې ستاسو مجرم موږ نیسلې دی او دلته کې دی په خپله معنی هغه اقرار وکړو په خپل باندې هغه اعترافي جرم په خپل باندې وکړو دا راته چې د وسره لاسه چولې او څه چلو چې دا ډاکوان رال بینک ته نه جی لاس ماسې نه دی چولې او بس دا ورته دروازه کولا او د ښکشان دی او د دې ویچ ورشه ته پای مې راړه دې چې پای راړه د څنګه چې مې په خپل پاغه دوران کې دی وښته دی دا راته وایي چې ستاده موبایل نمبر او د دې موبایل نمبر شته راکو چې جی ستا ادنان هم جی جی قدر منو زبتا ستو ما چې د فضل الرحمن دا چې کوم نمبر زتا ستر شریکوم دا 0314 دی 96 01 884 او دا د عدنان بای نمبر چې دینو هغه 0318 98 18 372 زبې تاریخ سیب ته هم دا سرکشان ته دا کوم قدر منو دا پاسنې نمبر د فضل الرحمن دی دا غي بچان به چته یقینا چې دا غي دا کو نه هم ناستره او عدنان بای دی تاسو مخامه خلر دا کې را ډېر ډېر مهرباني سیبا کو روان شو په دې وطن کې زخل کو ته من انقلاب سیم ناراضي بس دا ظلم دی ظلم دی ظلم دی او ظلم پسې ظلم ته اوس په کانو باران شي په خوا با معمولی شان جوړ مشم غدا سورید دا سې تیز اسیلې باران او شلق پلق پوشو دا کور مشران به یار ټیک ظلم شي تاسو په لا باور وکې چې ظلم بشو چا به قتل کړو او ظلم سیلې هم ناراضي وا تا پتا را چې یو ظلم خو نه دی چې ظلم وسیلې شي بس د ظلمت یو نظام دی او روان دی دی وخت کې زما کوشش صرف او صرف دا دی چې د فضل الرحمن دا کونډه بچیان دي سره تړلې د خپل خلک چې مالی ډېر انتهایی کمزوري دي ضرور وسره څوک مدد وکړي د انصاف د پاره خودی وینه وکړه چې هغه د پانسی شي کدا سي پانسی کې دی نو دا قتلونه به ولاړ وي سیبا خدل تک انصاف ظلم تم ملامت دی خورې د خبرونه مې سر ترسي سویل غواړې دا سلور سلوې خورځې مو سنگه تیر کړې سکر رې به دا کورس چلیږي واړه دنه سو غواړي پدې مې پېږې بس روک خو هغه روک شو او خدای لغه چلی او خام خام لارې دی یادې یې چې اوس پر راشي اوس پر راشي دا خواړه دی نه پوهیږي سحر شي دوره پیسې را کدا شي غواړو دا دا شي مال را غواړه دا شي مال را غواړه نو بس زمونږ دا هغه چې مونږ سره د انصاف وکړی شي انصاف غواړو او دې چې څنګه دې په بې دردای وجلې دی نو دغه کشان دې وجلې شي تاسو به لیدلې ویډیو مو کتلې دغه کشان دې په بې دردای باندې وجلې دی ډیر او بس مونږ انصاف غواړو دې دې پانسی کړی شي ډېره ډېره مهرباني ادانا الله مغم رکا بے بے الله تعالی صبر درکې دا بلوي شي دا بغټ هم شي دا بستر هم شي د دې بچانو به خپل دنیا کې هم جوړ شي خو سیبا هغه سره تړلې مور او بیا د فضل الرحمن کون نه ټول ما د دا غم نه سر د دا غم نه یو طواف کوي او تر اخره اخره پر دغه تصویر سر دی هم لاړی شي د پتنور کې پرې خو دی نور خوشی نشي کې دی خدای مالی مرسته ته پارزه تاسو ته یو گزارش کوم چې ضرور وسه وتره کې بل د انصاف د پاره که څوک هم د دې وخت یو زورور څه کول غواړي نو نمبر حاضر دی که چېرته یو مظلوم ته انصاف ملو شو نو بیا پکې څه پاتې شو الله تاسو له مستحق درکې الله در باندې احسان کې خوره